مینوال په کاکا صاحب کې دا جنۍ خپل خپل خاون و چې یعنی کاکا صاحب کې په سکول کې ټیچری کوله، یعنی استاد او دغه استاد خزه 15 کال نه د پدی خلک سره لینټین او په شریکه باندې دغه خزه به خپل خاون به تر دې سره کتل کو. از مینوال موږ ساده ویلو ته هله پورې ګل چې تاسو ته پوره معلومات دروسیږي. د دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګینو کوم تاسو کو چل زمون په دې سوپر کلیک چینل کې نه وي چینل ہم نہیں سبسکرائب کریں، مہربانی ہو کہ ترجمہ دا سپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کریں، خواہ کہ وہ سارا ٹالے نشان ہوا خیر چھا یا نئی معلوماتی ویڈیو تاسوتا پاسانی ماندی در ورسی گی عزت من ہوتے پکاکا صاحب کے یو دو سکول استاز چارجر د سر بے درد سارا قتل کرو چې دنگار قاتلان بے معلوم شول چې دغه قاتلان د دغ پل خزه او د خزه اشنا وختل چې پولیس تفتیش آنسر چې شروع کر نو خزه هم گرفتار کر او اشنای ملا گرفتار کر. خو عزتمن دغه قاتل چې دین د دو په جنازه کې مو خو چاته د دې خبر علم نشته چې دا خپلې ښځې قتل کړم چې دې پولیسو چې پوره تفتیش وکړو او یو شی چې وکړو نو په ښځه باندې شک راغلی. ښځه چې بوته ښځې به ټول حقیقت بیان کړو او ویلې چې او ما هم قتل کړی او ما سره د 15 کالو یو پری خلک لین دین ساتلو او اصل کې قتل هغه کړی دی خو زما په صلاح باندې هر څه شوي دي. خو مینوال دغه جنۍ بیا ټول حقیقت بیان کړو او ویې ویلې چې د 15 کالو نه زما دې خالق سره مینه محبت و خو دې خاوند به ماته دومره توجه نه راکوله چې دغه خالق ماته څومره د 15 کالو نه څومره توجه راکړو. زه مجبوره شوم چې ما هغې غوښتل چې زه د سره نکاح وتړم او د نکاح دپاره موږ داسې قدم اوچت کړو چې خپل خاوند مې د دې دنیا نه لرې کړو او ماته دا یقین نه و چې زه به یعنې جیل ته ځم. ما خدا ویل چې یعنی زبا بس بد شم او موږ به دواړه یو ځای نکاح وتړو او په مینه محبت کې به ډوب به شو خو په مینه محبت کې به خپله زندگی تیروو. مینوال زمون د دې ویډیو مقصد دا دی چې دوی نه مینه محبت ته وزګار شو، دواړه د تویو تمبو شاته شول او دوی ته به زر ته زره به یعنی خپله سزا به میلو شي، یعنی دوی به هم دغه شانتې قتل به شي، ټولو نه غټه سزا به دوی ته به میلو بشي. مینوال زمونږ د سهار ته نن ورځې خبر د ریزې پورې د نوي معلومات لپاره د سهار زمونږ ته سوپر کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ، خواه کې سهار د ټلۍ نشانې وښایئ چې ها یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروئ.